دغه ځای کې کولی شئ چې تاسو د اکبر ډاټ او آر جي د لارې څخه سکالرشیپونه هم پیدا کړئ. د سکالرشیپ دپاره راځئ دلته پر دغه جاب سنټر باندې کلیک کړئ، دا هم سکالرشیپس. د دې سکالرشیپ د لارې په دې ځای کې دوی مختلف سکالرشیپونه اعلانوي. دغه سکالرشیپونه مثلا اعلان شوي دي، صحیح دی. دا که چیرې مثلا نور اعلان شوي وو او تاسو ورته فټ واست، کولی شئ چې دې لار چې اپلای ورته وکړئ د دې لار څخه هغه سکالرشیپ ته. که ماسټر وو مثلا تا لیسانس کړی وو د ماسټر دپاره اپلای کولی شئ، که پی ایچ ډي وو ماسټر دې کړی وو د پی ایچ ډي دپاره اپلای کولی شئ. هغه په فیسبوک کې هم شته. فیسبوک خو زه په دې خاطر باندې نه وایم چې فیسبوک اکثر ورسره بلد یاست. ورپسې په دغه ساحه کې دغه آر اف پي چې دی دا ځینې پروژې دي چې دوی اعلانوي، چې تاسو مثلا شرکت لرئ، د شرکت څخه غواړئ چې ځینې شیان مختلفو دفترو ته ورکړئ. ریکویسټ فار کوټیشن د نرخنامې لپاره دغه کوټیشنونه یې څه غوښتي دي، په دې ځای کې هغه فایل ډاونلوډوئ، بیرته ورته ډکوئ چې دوی کم شیان درڅخه غواړي، ته د هر شي نرخ ورته نوشته کوې، بیرته امضا کوې، ټاپه کوې، ورته استوې. ورپسې بل دغه چې دی بل سایټ هغه د جابس ډاټ ایف په نامه باندې دی. جابس ډاټ ایف عیناً دا رقم کار کوي لکه اکبر چې کوي. په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې د لوکیشن په نامه باندې دغه پیدا کړئ، کار پیدا کړئ، مثلا کندهار، او په دې ځای کې پر کټګوري باندې کولی شئ چې پیدا کړئ. صحیح دی. مثلا کومه کټګوري چې ستا خوښه ده هغه کټګوري مثلا اکاونټ ان فاینانس، دا دغه کې راځي سرچوي. دوی د اکاونټ فاینانس لپاره ټوله پوزیشنونه چې دوی اعلان کړي دي یا په دغه سایټ کې موجود دي، دا ټوله درته دغه کوي. ښه اوس غری مصروفه دی. ښه د دې ځای څخه په دې ځای کې فقط مازې هغه کومه ساحه چې ته غواړې چې ته کار پکې وکړې هغه ساحه انتخابوې. مثلا په آی ټي سافټویر کې 4 کسه اعلان کړي دي، په هیومن ریسورس کې 19 کسه اعلان کړي دي، په انجینرینګ کې 12 کسه اعلان کړي دي، کنسټرکشن کې 15 کسه اعلان کړي دي. دا مختلف دغه دي په اصطلاح باندې د کار ساحې دي چې دا د پوزیشنونو نمبرونه ورته لیکلي دي چې دغه پوزیشنونه اعلان شوي دي. که چیرې بیا ستا د دې لارې څخه نه خوښ کولی شې چې مثلا غواړې چې یوازې په کندهار کې پیدا کړې، هم د دې ځای څخه کولی شې چې کندهار سلیکټ کړې، او هم په سر کې هغه دغه چې وو دا کارونه چې په کندهار کې اعلان شوي دي. بیرته مثلا د فیمیل پروکیورمنټ انالیست دې ته غواړې چې اپلای وکړې، عیناً هغه رقم د اکبر په رقم باندې هغه پوزیشن خلاصوي. پوزیشن چې د خلاص کړي دا ساحه د خلاصېږي، هغه عیناً هغه دغه دی، تغیر او تبدیل خو نشته پکې کې. اول د واره د کمپنۍ په باره کې معلومات ورکوي، بیا وروسته د کار په باره کې معلومات ورکوي، بیا کم کارونه دوی ستا څخه غواړي هغه کارونه دلته هغه کارونه ته نوشته کوي. ورپسې کم سکیلز ته باید ولرې هغه سکیلز درڅخه غواړي، کم کوالیفیکیشنز ته باید ولرې هغه درڅخه غواړي. په کوم ولایتو کې کارونه اعلان کړي دي هغه ولایتونه یې دلته منشن کړي دي، درته لیکلي دي. ایجوکیشن ستا څخه بیچلر ډیګري غواړي په پروکیورمنټ کې، د دې لپاره اقتصاد والا ډېر ښه جوړ دي. اقتصاد پونځۍ ساحه په ډیرو کې ده، هم په ایچ آر کې کار کولی شي، هم په فاینانس کې کار کولی شي، هم په پروکیورمنټ کې کار کولی شي، هم په اپریشن کې کار کولی شي، یعنې مختلفې ساحې دي. اوس انجینر چې بیا دی، انجینر بیا په هره ساحه کې کار نه شي کولی، نه ډاکټر په هره ساحه کې کار کولی شي، هغه به یوازې په خپل فیلډ کې پسې ګوري هغه ساحه پیدا کړي. سبمیشن ګایډلاین بیا دغه سی وي او کور لیټر درته لیکلي دي چې دغه ایمیل ادرس ته یې واستوه. دغه ایمیل ادرس دی. in the subject line of the email please mention position title and province. په دغه کې په سبجیکټ لاین کې د پوزیشن ټایټل ولیکه. پوزیشن ټایټل چې دی فیمیل پروکیورمنټ انالیست دی او دوی په څو ولایتو کې اعلان کړي دي. مثلا په دغه ولایتو کې اعلان کړي دي، ته سلاش ورکړه مثلا کندهار ورکړه چې ورځې په کندهار کې غواړم چې اپلای ورته وکړم. نو پروسه چې د عیناً دا رقم ده لکه د اکبر دپاره چې کو صحیح شو. ورپسې وظیفه ډاټ کم په نامه باندې دا هم په افغانستان کې کارونه دي. د دې کار هم عیناً دغه رقم دی لکه دغه ده جابس ډاټ ایف یا اکبر ده. د دې لارې څخه تاسو کولی شئ چې مختلف پوزیشنونه پیدا کړئ او اپلای ورته وکړئ. خو په دې ځای کې ډېر پوزیشنونه نشته، یا که چیرې پیدا هم شي په دې ځای کې اکثره وخت دولتي پوزیشنونه اعلانېږي د دې لارې څخه. ورپسې بله ساحه چې ده د یو ان جابس په نامه باندې دی. یو ان جابس چې دی دا په افغانستان کې یو ان جابس، او بله یو ان جابس د ان د ورلډ چې په ټوله نړۍ کې د یو ان جابونه دوی درته اعلانوي. هغه کولی شي چې د دې ځای څخه دا د پوزیشنونو نمونه دي. صحیح دی. په کابل کې پکار دی، دا په مزار شریف کې پکار دی، دا ټیم لیډر په کابل کې پکار دی. عیناً دغه رقم پروسه ده، فقط یو ځای فرق شته. موږ تاسو چې و یو ان یا یو ان ډي پي ته چې اپلای کوو، دلته چې اکبر د لارې چې موږ تاسو اپلای کوو نور دفترو ته موږ چې شو راستو، فقط سی وي او کور لیټر تاسو.
که مو چیرې یو ان جاب ته اپلای کوئ د هغه دپاره تاسې مجبور یاست چې اول دپاره دا P11 فارم په نامه باندې دوی یو فارم لري دغه فارم به تاسې اول ډکوئ دا فارم چې دلته ډاونلوډ شو ما ډاونلوډ کړئ صحیح دی دا فارم به خلاص کړمه دغه فارم ډکوئ دا فارم ډېر دغه ساده پوښتنې دي چې مثلا فیمیلی نیم دی تخلص په اصطلاح باندې اوه ورپسې فرست نیم دی میډل نیم دی میډین نیم دی اف اني که چیرې موجود وي ډیټ اف برث دی څو دی مثلا ډې د منت دی او ییر دی پلیس اف برث دی کوم ځای دی نیشنلټي کوم ځای ده پریزنټ نیشنلټي کوم ځای ده پریزنټ نیشنلټي مې پرون درته وویله چې ما شاید زه افغان یم اوس په امریکا کې اوسېږم زما اوسنۍ نیشنلټي چې ده مثلا امریکن یم په اصطلاح باندې نو دغه فارم چې تاسو یې ور ډکئ دا 5 صفحې دی دا فارم چې ډکئ د عمر دپاره چې په یو ان کې هر کار اعلانېږي تاسو کولی شئ چې د دې فارم څخه استفاده وکړئ او دغه فارم ورته واستوئ دوی بیا یوازې دا فارم درڅخه غواړي اوس دغه کارونه اعلان کړي دي دا کار دی په کابل کې دی دا کار دی په کابل کې اعلان شوی دی ورپسې ادر ویکنسیز دي دغه ویکنسیز دا یو ان ډي پي ارګنایزیشن یا یو ان ډي پي دی خو دغه نه دی لیکلي ولایت چې په کوم ولایت کې یا په کوم ځای کې دی نو که د هر پوزیشن خوښ شو یا مثلا تو ورته فیټ وي فقط پر هغه پوزیشن باندې کلیک کوئ د هغه پوزیشن مربوط دغه درته خلاصېږي هغه ټوله ساحه یې درته خلاصېږي ټول معلومات یې په اصطلاح باندې ښه دا د هغه پوزیشن په باره کې ټول معلومات چې تا ته یې درکوي په دې ځای کې تا ته ایمیل ادرس هم درکوي حتما یې ایمیل ادرس هم درته لیکلی دی هاو ټو اپلای دغه سایټ دی صحیح دی د دې سایټ د لارې څخه کولی شئ چې اپلای وکړئ اوس په یونیسیف کې دی دبلیو اف پی دی دبلیو ایچ او ده مثلا یو ان دی یو ان ډي پي ده یو ان هابیتات دی دغه دفترونه چې دي دا ټوله P11 فارم غواړي دغه فارم چې دا ما اوس خلاص کړي یعنی بیا سی وي ته هم ضرورت نشته کور لیټر ته هم ضرورت نشته فقط دغه فارم چې دغه لري په دې ځای کې دا ستا شخصي معلومات چې تا ډک کړل په دې ځای کې کولی شئ چې خپل دغه تعلیم په باره کې معلومات ورکړې صحیح دی مثلا دا د تعلیم په باره کې معلومات دا دې ولیکله دا فارم چې ډک دی په دې خاطر باندې دغه غټ دی په اصطلاح باندې دا په دې خاطر باندې غټ دی چې دلته بیا د کار په باره کې معلومات ورکوي امپلایمنټ ریکارډ صحیح دی د کار باره کې د کم وخت څخه تر کم وخت پورې تا کار کوئ سټارټینګ سلري اول معاش یې څو درکوئ اخر معاش یې څو درکوئ نیم اف امپلایر د کومې کمپنۍ سره د کار کوئ په اصطلاح باندې د هغه نوم لیکئ ادرس اف امپلایر په کوم ځای کې وه دا کمپنۍ په کوم ځای کې موجوده وه اګزیکټ ټایټل اف یور دغه فنکشن ستا د کار هغه عنوان یې چې شو مثلا آی ټي افسر په حیث کار کوي اچ ار افسر چې په حیث باندې کار کوي ټایپ اف بزنس دغه دفتر چې دا تا کار پکې کوي څه رقم بزنس یې کوي ان جی او نان ګورنمنټل افیس و او که ګورنمنټل افیس و چې تا کار پکې کوي ورپسې نیم اف سپروایزر په هغه ځای کې به حتما داسې یو څوک چې تا راپور کوي یا ته د لاس لاندې وي د هغه نوم څه دی ورپسې څو نفر ستا د لاس لاندې کار کوي او ریزن فار لیوینګ ولې هغه کار پرېږدي او ته راځې مثلا زموږ سره کار کوې په دې ځای کې چې ډسکریپشن اف یور ډیوټیز هغه کارونه چې تا په هغه ځای کې اجرا کول هغه دلته په دې ځای کې نشته کې دا لکه موږ تاسو په خپله سی وي کې چې مو لیکلي وه چې ما په هغه ځای کې مثلا دا کارونه کول مثلا په نور دفترو کې مخکې وکتله صحیح شو که چیرې څوک پوښتنه لري بیا کوي دا د کار کولو د کار ریفرنس د درود نفرو دا رقم نفرو نومان چې هغوی افیشل ایمیل ادرس ډېر شی دا دی چې هغوی افیشل ایمیل ادرس ولري افیشل ایمیل ادرس څخه هدف دا دی مثلا زه یم ته ما په دغه کې ورکوې مثال په ریفرنس کې مې ورکوې زه په یو ان کې کار کوم ته چې زما ایمیل ادرس ورکوې مثلا jamal.milat@undp.org مثلا دا زما یو دغه دی په اصطلاح باندې یو قسم ضمانت دی چې زه ستا لپاره کوم یا مثلا د دوی درې نفره چې دوی دا ریفرنس غواړي دا تقریبا ضمانتونه دي چې دوی ستا څخه غواړي که چېرې ته په دا دفتر کې هایر سې کار شروع کړې خو حتما ضمانت ته ضرورت شته دغه ضمانتونه دي او ډېر ښه دغه چې دی کار چې دی هغه دا رقم دی چې ته درې نفره دا رقم کسان ورته معرفي کړې چې هغه په رسمي دفترو کې کار کوي او ایمیل ادرس یې شخصي نه وي رسمي ایمیل ادرس مثلا jamal.milat@gmail.com تر دغه ایمیل ادرس دغه ایمیل ډېر تاثیر لري چې jamal.milat@uswdp.com یا .org دا ډېر تاثیر لري خو دا اوس دا دغه چې دی دا درې ریفرنسونه چې ته ورکوې
په 3 ریفرنسو کې اکثره وخت دا رقم دوی درڅخه غواړي چې ته به دا 3 ریفرنس داسې ورکړې چې یو یا 2 نفر به حتما ستا سوپروایزران تېر شوي په تېرو دفترو کې نو دوی بیا ستا د کار په باره کې هغو ته ایمیل اصلي چې د څه رقم کار کوي په دا 3 ریفرنسو کې یعنې ته داسې دغه نه شې کولی چې ته 3 سره د باندې وواستې د باندې کسان یو یا 2 به دا رقم کسان راوستې نومان لیکې چې هغه مثلا په مخکني دفتر کې تا کار ورسره کوي هغو ته ستا اهلیت ورته وایي چې کارکردګي معلومه وي زه نه پوهېږم چې اهلیت سم لغت یا نه دي اهلیت به زه چې هم غلطه دغه فکر کوم ستا کارکردګي ورته معلومه وي چې هغه به ستا په اصطلاح باندې ضمانت یې وکړي چې وایي و د ډېر ښه کار کوي یا بیخي ماشاءالله ډېر خراب کار کوي مثلا بله چې تا وظیفه مثلا ته وظیفه پرېږدې او تا د مشر سره جنجال کړی مثال او ته بیرته راولاړېږې د هغه مشر ایمیل ادرس په ضمانت کې ویشته کړې ته څه فکر کوې بل ځای دې کار نه وي کړی زه په دې باندې پوهېږم ته څه فکر کوې هغه به ستا ضمانت وکړي اشنیه کې ایمیل کو بله نو کار مه کوه ورسره ته ولې جنجال کوې او نو بله پوښتنه خو نشته